ترنم لغون دي كام او يا اخي خوا وخل يما يا غاړه را يا اور بلوا زړمي ورانيږي يا اخي خوا وخل يما يا غاړه را يا اور بلوا زړمي ورانيږي يا غاړه را يا اور بلوا زړمي ورانيږي او ملنګ خيار زان اخلاص کا یا غاړه را یا اور بلوا او د سپو غوي مڼا تب شادو سیل مکونا یا غاړه را یا اور بلوا زړه مې ورانېږي او تب تو د بړستن کې پروتې یا غاړه را یا اور بلوا او په ما د جمې او پر خلارې جوړ وینا یا غاړه را یا اور بلوا زړه مې ورانېږي او یخی خوا وخل یما یا غاړه را یا اور بلوا زړه مې ورانېږي. بس شعر کې چې مستی نه وي شوخی نه وي نو سبب وي او زخم کې چې سړی کې نه وي سوی نه وي نو سبب وي او دا خو وچ په وچه دی کاپیرو کاپیر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو سبب وي دا خو وچ په وچه دی کاپیرو کاپیر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو سبب وي او څوک چې د جانان غمونو بن په بن سې زلی وي دا سړی چې تک سور شرابي نه وي نو سبب وي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا ټولو نه مخکې خو دغه پروګرام چې جهان له چا را جوړ کړی دی دا هغو مننه چې دومره ښایسته پروګرام را جوړ کړو. دا میډیا والا ډیر زیات ملګري راغلي دي مننه او د دې مشرانو مننه به ځکه نه کوم چې دا د دې جهان دی او د دې کشرانو زمونږ غوندې نو شاعرانو په دې باندې حق ته چې دي زمونږ پروګرامونو له راشي نو دې مننه د سره نه کوم او جهان ته مبارکي وایم او شعرونه ته یو څه وایم. تمامه شپه ورته بهر ولاړی ستا د باران سره و دومره مینا. تمامه شپه ورته بهر ولاړی ستا د باران سره و دومره مینا په ورځ کې سل ځله اینه کې ګورې الا د ځان سره و دومره مینا. په ورځ کې سل ځله اینه کې ګورې الا د ځان سره و دومره مینا. ډک جام دې واړه او ډک بوتل دې مات کا د خپل ایمان سره و دومره مینا. ډک جام دې واړه او ډک بوتل دې مات کا د خپل ایمان سره و دومره مینا. یا وټالی کې دوه ځله ښکل کړې نو د پیزوان سره و دومره مینا. د ببر سرو لیونو پښتنو د منیر جان سره او دومره مینا. دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډیر ناشنا کار دی. ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی. ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی. او مانه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دی د ملا کار دی. یو آزاد وړوکې غوندې نظم درته وایم چې زما د خاله نه خبره یاره زما د خاله دې خدای مه خبره وا زما د خاله نه خبره خیې ولې چې زما په خال باندې جړه په کار ده او ستا ښکلو سترګو له جړه نه ده خاله. زما د خاله نه خبره یاره زما د خاله دې خدای مه خبره وا زما د خاله نه خبره خیې ولې چې ما ته خو معلوم یې که نه چې ته زما نه په زړه ډېر نری یې هسې نه زړه دې د خفګانه وچ وي او زه محرومه شم د هغې سلام ته چې اکثره د چا په خوله رالیږې. ټول ګمانونه دې بې ځایه هیڅ نه یریږې له خدایا په زړه کافر جانان ته وایا چې ته خفه یې زه به څنګه خوشحاله شم. پوره صدی جنگ وشو د دل ارمان په فرمایش وایمه چې پوره صدی جنگ وشو د تباهۍ جنگ وشو. یو وایي ما وګټو بل وایي ما وګټو څوک وایي انګریز وګټو څوک وایي ملا وګټو. یو لیونی ناست دی او دغه خبرې اوري ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دي. جنگ څوک ګټلی نشي په جنگ کې ګټه نشته جنگ سراسر تاوان دی. که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا بربا زړونه شمار کوي. مو یقین ناراضی دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا بربا زړونه شمار کوي.
کچری دا گٹوی دشت خو سرو خړو یو نو جنگ شروع کای چنو را گٹاو کای زخر بو خړم زړه بو کم نور سکو شم سب بو کم بزان بمڑ کم خب بو کم او ہندوستان میڑ بو کم کو گفتن خاور تو زرا کونڈ شما دیرم خلق تا بولے پرنگ کو گوگ دے پ زڑب رگ دے ہسے د نظر تگ را تگ دے د مرگ واسطہ می غگ غگ دے او کزا پوی دے چ ملنگ تگ دے ما با کچکول د خاور ڈک ور کڑے ونا بناز نخرو وے ساتما خ پ خوارو وے ساتما لک خارو وے ساتما او پ چوارو وے ساتما کد غنم قاتی ٹکڑ مر لوینا ڈیرا مہربانی